السلام عليكم. ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل. کے پی کے بیوٹی چینل کی تاسو ته په خیر علی یو. د ټیم کې موږ موجود یو د سپوري په چوکې سره. موږ به چې ودرا چې خپل کسانو تر تاسو دی پاره ریکارډینګ وکړو. دغه چوکې دا موبایل ګوډه ور سره ویلوډ ده او چوکې کې مو سپورو امو کو چې کیرچو پیرا دا چې کوم نه موجه یې سلی خونی سرک جوړی جی لګیا ده. ګورو داسې مخ کې تاسو ته چې په سیبه دې سرک سو تاسو ته ریکارډینګ کو او سره چې کوم ده نو تاسو به ووینئ سرک کې کور لګیا ده. ښه تیزه سره کور روان ده. دا چې کوم ده اره دا ډک ډکی ولا پکې رولو دغه حالات دی. تو ته مخکې شوي موږ سره اوسې تاسو ته ریکارډینګ کوو. ښه دا ډوګې مخکې لار راغلي موږ د پاسې چوکۍ نه راکوز شو. دا چوکۍ ده تاسو ته شوي د وګوره سل خونې چې کوم ساین بورډ لګېدلی دی هغه لګېدلی داسې بوکسې موږ سل خونې کلي طرف ته او کوټې طرف ته اوسې چې تاسو ته ٹھیکارانو ٹھیکارانو مزدورانو ٹنٹونا منٹونا لگولی دے سارا جوڑ کو کلو سارا کے جوڑ کو ماشاء اللہ ٹریکٹر والا پکیرو لو لاندې کور لګیا دی تاسو لیدای شئ. دا مزدوران لګیا دي پوره ورته دا دیوالونه میوالونه وایي ګوره کوړی موړی وته ربړی دي دیوال باندې لګیا دی مستری. گرمی ډیره تیزه ده ماشاء الله کور یې پکې ډیر تیز روان کړی دی. په دې ځای کې سارا کې ډیر ښایسته کړی دی. بعضې ځایونه کې چې کوم نه مړونه هم کم کړي دي ختم کړي دي. دغه لاندې نور پیپونه ولګو اوسې تاسو ته ښیو دا وګوره نو پیپونه دي نور پیپونه ولګو تاسو ته ښیو نور پیپونه ټیټ پاتې شو کېدای شي دی نه بهدا شګه مګه دغه کې کسانو ګرمي شوي ده مزدورانو ماشین هم لګولی دی ټینکر ته نه ډکوي دا پیپونه نور ولګو دا بډه کوي لګیا دي نه مخکې راشه دا اوبه دې پورې پیپونه ولګو چړای باندې چې راکوشې دغسې نه هغې ته دې پله ده پیپونه ولګو اوبه دې پاره روانې اوبه دې پله تیزې نوسې نو سیمټ میمټ دي دغه لوکان دي مزدوران دي موږ سره اوسې مخکې تاسو ته شیو ولا سلام عليكم.
Rida todo su techo. Pa, la ure. Vamos a la guiadi. Recording de la vida. Recording de la vida. Machinery, da se guma da da yaga taraf ta wushti da band de kas shauti band taraf ta wushti da amar sar phad ta direct puti pos kamar sar chi gum da yagi na lon de phad ta da ja mana dollar ko tul li dili da or ta wash da da bas da chi gum asal khone la mu ja ne ga loda da kali ta ade taraf ta pa di bala boni su da ta su ta shi da was bu shi da ta che ne vi joda da cha ne vi li dili abi vi
را اور کړه ده چار چار اور کړه شو باز اخیری چار تر ورسیدو صاحب لاو لون دی باند کنداو دیکلا باند او کنداو پات شو باند تا صاحب لو دے غار اور کڑا دے تے پمن سے والے دے غار پمن سے والے دے جے کی بانڈ کرونا شروع شو ہاں دو ٹول بانڈ کرونا دی سخت دادا چڑھائی کمزوری گوڑی دے پورا نہ رہا پوش بھی نہ گورا سخت دادا کو خیر سہولات تے خاندل ترا کوزا سڑا لے جا دیم چڑئی وہ تو اصلی او دیر چڑئی دیر سخت دا یو سال بخاتو اجبر علی دار سرا ای اگے دے سکندر تا دی گوڑی کیو نو یارا مڑا ہو جا گا کوبی اور اور کڑے او بس خودے بغیر سلا تلا او کی جو گلیڈر سے او دے اور کڑی نو هغه سو لکه داسې ځای به په کرول چې بیخي هېڅ به دې نه لیدو ګن او ګوړه چې کوم وه تکړه ګوړه فور بهي فور عجیب نو هغه بیا لکه ونې کې هغې په واجه وهې ګزاره وه د کمر سر دی پوس خراب شوی بوی بیا کلی تسی
Tosilda. Tosilda. Tosilo orpe andoscale. Andoscale. Adi bolunam bolunam di. Ever bank. Zara, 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 Z